اٹ کی زمو والد صاحب دا ورک شاپ دل تو جو کڑے ہو نوخار کے واگا ٹیم کم تیرا مطلب دے تقریبا بنیشی صاحب نو تریشر چانے پی جاندو وی تریشر جگہ خپل جو کڑے ہو گرانو کتون کو دا انجینئر پا تعلیم خوبا انجینئر نی او ہنر چکم دے نو آغا اہم شیز دے او دا دی والد صاحب دلتا کی پا 1960 کی تریشر جوڑ کڑے ہو جہاں ٹیم کے تریشر انوی نو نور سس کارونا کئی او دا ٹیکنیکل دا انجینئرنگ حوالے سرا دا اختراعات دا کار لیں مختلف قسم ہر قسم انجینئرنگ دا کارونا نو دای سرا بایو سو خبری کو دا دای نم بم تا پوس کو دای نبا دا حوالی چی کم پنزوش پیتا کالا مخ کسا شیزونا جوڑ شوی دی تی جوڑ کری دی دا کار ریسنگ از دکڑی یو سو خبری و سرا کو تارو سرا شریکو نو دا سی کسان ہنر دے ور سرا او ہر قسم ہر شے اگئی تچی اوزل اگوری نو اگا بیا جوڑول دئی تس مسئلہ نی اگا مخی سرا جوڑی گے دیر دا سی سیزونا چی اگا بدل تا پدی صبح کے صرف او صرف امدل تا جوڑی دل نو دا یو دیر اگا تا خبر دا دئی سرا بخبر اکو ستا سنم سے جی نیم رشید جی دا جی لیت مشین دے خرات چی ورطوائی مطلب دے چی خراد ویو خراد ورک شاپ او لیت دے اصل نم دے انگریزانو جو اکڑے ہو امنا انگریزانو نم دے لیت دے بھائی سم رو وقت کار کرو یہ رجی کار خو دا سے دے چی 58 کی زمو والد سے دا ورک شاپ دل تا جو اکڑے ہو نو خار کے واگا ٹیم کم تیرا مطلب دے رہی تقریبا بنیشی صاحب نو او مطلب ہر قسم کار آگا ٹیم چی کم مطلب دارے او مین وال گندے مشینو سادہ گندے کی ترسو پورے دل تک یو خوص دا روڈ وغیرہ جوڑی دو اگی پہنچے چی دے نمونگ آگا اچت کو زکا چی دکان کی بے مزید گنجائش نو نوگا یودا سے مشینو جی چی بالکل سادہ اگی با پی مطلب دارے ایم ایم ٹائپ پورے او تا دیر باریک کرونے پی کول ہر قسم ایم ایم ٹائپ مطلب زمون لوکل دا پاکستان دا جوڑ مشین تقریبا دا 1955 کی اگا مشین جوڑ شو او اگی بند با اس چکم جدید دور دے او ایم ایم ٹائپ چوڑے او باریک نہ باریک کار او گھٹ نہ گھٹ کار آگا پگئی مشین مانے اگئی کولو آنا گیا ٹول مین بولو جی نن سب او مطلب اٹومیٹک گیرو نے دی لیور آخوا وڑو دیکھوا وڑو گیر چینج چی جب کہ دا پردہ سے وچے خپل کلکولیشن بھائی کو داگی مطابق بھائی کی گیر بدل کل او اگی بچی دینو بل پراسس شروع دا خود تا سدے ولیت خبر کوم چ مطلب داری اگا لیت مشین چ دین وگا اگر ددی داگا کار قابل نو چ کم قسم بپی اگئی کولو نو مطلب دا خبر دار چې زمو والد سے کاری کرو پل تخلیقی کولو ہاں پل تخلیقی کولو او مطلب دا یو ناقص مشین نه چې دینو ډیر بهترین کار اوس والا سره او او مطلب دا تریشر چانه پی جاندو وی تریشر جگہ خپل جوړ کړو او د بجلی موټر په فټ کړو نو هغه زمانه کې بچی دا سه وچی دی پورې نو خار کې چې دا اوس مطلب دا زمیداری اگریکلچر ختم شو ټول آبادی شو او غي بجی خبره کوله چې دلای بور تا ولګی دی د غنم وګه او دای بور پسې اټریشر بوتلو د ټریکټر په ذریعہ او مطلب دا ری بجلو باندې به چې دې تاونه واچولو چې دې لاین به روان کو او ټریشر به روان کو خدا مطلب دا د 60 نمخ کې خبرې دي یا د 65-70 نمخ کې خبرې دي او نو هغه ځکه چې مطلب دا ری خلکو به بیا چې دینو دلې هغه ځای تر وړي چیرې ټریشر راغلي دي ځکه د بجلی سیستم بو ټریکټر سیستم خو بو نه چې موبایل سیستم وګڼي دا نو خپل تریشر نو او جی او خپل جوړ کړی دین علاوه سے جوړ کړی او دین علاوه دا سی مطلب دا چې مونږ دلته دا سی قسم کارونه کړی چې مطلب دا ری هغه پسې بچی دی کاریګر یا فیکٹری والا یا سو کم لاهور ته تلل او کار با کول ضروري نو هغه قسم کارونه مونږ دلته کړی دای میکینګ وغیرہ دای میکینګ د دې تین ډبی د دې د ټکنی چې کمی دی یا شیپ کی شیٹ جوڑول دے تے ڈائی ہوئی کنے جی اگر ڈائی میکنگ چھ دینو اگر مونگا مطلب دے دل تک اکڑے نن سبا چونکہ فیکٹری نے بند شو تے مشرف سے دور نہ پاس او جی دی گی ملو نو بن زوال رالو او اگر ٹولی چھ دینو تقریبا 2524 ملو کی چھ دینو بدری دی ٹیم کے بعد نو ٹولی بند شو نو گئی دو پار ڈائی میکنگ چھ دینو مونگا کولو کم بن بچا کر نو کولو بے بدلن دا ہور زما والد صاحب او والد صاحب نفس زما مشهور هغه صبح کې وتا سودا نو والد صاحب نفس زما غرور او هغه زما استاد دی او او دادا چې هغه نه بیا چې دی مون کار کوي هغه جی بیا منګړ کې دی یي سره جی هر قسم مطلب درې انجینیرینګ چوټي بڑی غټ بڑا تعلیم مو سره دی تعلیم هو زما جی صرف میٹرک دی بس هنر ته متوجه ورک جی
زکه چې زمونږ دا کانسپټ چیر مطلب دار تاسو تعلیم چې هغه لیول باندې نه چې سړی نه سره جوړ دی شنو واسه فضول کار دی چې ټیم ځای کوي ایم اے کوي او سر کوي او سر کوي او مطلب دار بیا رزق خپل کار ته کیږي یا چې دین اونې پونې نوکری کوي نو هغه خپل کار ہاں ہنر ڈیر زبردست